बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम څنګه هغو ملګری ټیک ټاک یو میلر نو جوړ به خوشاله به ټیک ټاک به زم تاسو روز تاسو ملګری کریم خان د یو شارټ غونټ انګلیش ګرامر لیکچر ویډیو سره بیا تاسو ته خدمت کې حاضر یم نن کلاس کې بمونږ د پریزنٹ سمپل لکه سمپل پریزنٹ سمپل ورته وي پریزنٹ انډیفینټ ورته وي پای کې چې کوم پوزیشن دی پوزیشن څه ته وي چې کوم پراپرټي شو کوي دا د پریزنٹ انډیفینټ ټنس یو سټرکچر دی پاګې باندې به یو څو خبرې کوو چې تاسو ته کلیر شي او آینده بیا تاسو د دې ټنس په استعمال کې په لیکلو کې هم غلطي نه کوئ په وینا کې هم غلطي نه کوئ او که پیپر کې چېرته ووینئ یا په کاغذ کې ووینئ کتاب اخبار کې ووینئ نو چې ډایرکټ په ستا کنسپټ کلیر شي چې دا د کم ټنس کمه ټوکړه ده کمه حصه ده تاسو که تر اوسه زموږ چینل کې انګلیش ګرامر سیریز نوی سبسکرایب کړئ خپل هم سبسکرایب کړئ بل نه خبر سره ووهئ ملګرو سره شیر کړئ او زموږ چې کوم ټیک ټاک آی ډي ده کې انګلیش 1 چې پای باندې موږ تاسو ته د انګلیش د ګرامر خو پکې نه خو میجورټي سپوکن انګلیش سره وکیبلري وي یا ډیلی یوز سنټنسز وي نو هغې دپاره تاسو هغه هم موږ سره فالو کړئ کې انګلیش 1 چې تاسو ته انګلیش یاد کړئ راځئ چې کلاس سټارټ کړو کلاس پریزنټ سمپل پوزیشن ته موږ کلاس وایي پراپرټي پراپرټي څه ته وایي کلاس د انسان ملکیت اونرشپ چې د انسان سره څه څیز دی انسان دی هر څیز دی خو چې یو څیز د چا پراپرټي وي ملکیت وي پوزیشن وي دا به موږ په ټنس کې څنګه وایي نو کلاس هماغه دی کې چې کوم مین ورب دی کلاس هغه هیز دی او هیف دی د هیز او د هیف بلا استعمالونه دي دا په پریزنٹ پرفیکټ ټنس کې هم استعمالیږي خو هلته پسې شاته تھرډ فارم اف د ورب لګي دلته پسې ورب نه لګي کلاس هیز به موږ لګو چې کله سبجیکټ هی راشي شي اٹ یا سنګولر سبجیکټ مینس one subject one person نو هیز به لګو لکه هی هیز شي هیز اٹ هیز سایرا هیز او هیف به کلاس موږ لګو چې کله زما سبجیکټ آی راشي وی راشي یو راشي دی راشي یا پلورل سبجیکٹ راشي فار ایگزامپل آئی ہیو وی ہیو یو ہیو دے ہیو فلزا اینڈ حفصا ہیو نو کلاس بیا به هیف لګي ها دې پسې کلاس ګوري سبجیکټ به لګي چې کله د پریزنٹ پراپرټي اوسنی ملکیت لکه اوس دی وخت ما سره مارکر دی دی وخت مثال زما فرینډز دي زما فیملی دا چې د چا څه پراپرټي به تاسو وایي نو کلاس سبجیکټ به ولګوئ بیا پسې هیز هیو د سبجیکٹ مطابق به هیز هیو لګي چې څنګه سبجیکٹ دی که هی شي اټ نو هیز به لګي آی وی دی نو هیف به لګي او بیا پسې کلاس بدی پسې بس واچوي نمبر که ضرورت وي د دې زما 15 نه دي آی هیو 5 برادرز یا که نمبر ناون اچوي ایڈجیکټیو اچوي سم اچوي خو شاته پسې ناون ورب نه په هیز هیو پسې شاته ورب نه تھرډ فارم اف د ورب نه که تھرډ فارم اف د ورب بیا پریزنٹ پرفیکټ وي نو بیا پسې پدې پسې به ناون وي نمبر وي چې سی کوانټیټي وي چې سم یا پسې کلاس داسې وي نو دې ته موږ وایو پریزنٹ پراپرټي راځئ کلاس یو څو جملې پې جوړې کړو موږ وایو شي هیز 5 brothers she has 5 brothers دا هغې 15 نه دي she has 5 brothers she has 2 sisters she has 2 uncles she has 5 aunts دنیا لګیا اوسې کې څومره وی یا my father has headache د پلار مې په سر درد دی my father has headache د وجود څه چې کوم رزم د هغې تبه ده she has fever زما تبه ده I have fever یخنۍ والیم I have flu I have cold کلیر کلاس یا مثال په طور باندې په ملا مې درد دی I have backache په غاښ مې درد دی I have toothache I have earache چې څه تاسو کلاس ویلی شئ I have bad cough سمه ډېر زیات یخنۍ وهلی یم نو I have bad cough او I have چې تاسو یې ځای کې موږ I have bad cough I have throat infection په مرۍ کې مې انفیکشن دی نو I have throat infection د بیمارو دپاره هم تاسو کلاس ویلی شئ ځکه چې بیماري هم ستا دغه وخت کې ستا ده چې ستا تبه ده خو ستا پراپرټي ده که نه بل چا خو نه ده نو کلاس داسې هم تاسو ویلی شئ چې my father has headache د پلار مې په سر درد دی اوکې یا داسې یم چې you have a new car هلکه تاسو خو نوی موټر دی this car is your property then I can say you have a new car یا کلاس موږ وایو Ali and Iqra have a cute baby for example Ali and Iqra they're a couple دا یو ښځه خاوند دي او د دې ښکلي ماشوم دی نو موږ وایو Ali and Iqra چونکې کمپاؤنډ سبجیکٹ دی نو ما هیف لګو پلورل سبجیکٹ دی هیز سنګولر دی هیف پلورل دی Ali and Iqra have a cute baby یا کلاس موږ وایو پاکستان has 4 provinces پاکستان څلور صوبې دي پنځمه صوبه رجسټر نه ده نو پاکستان has 4 provinces اوکې یا موږ وایو کلاس فار ایگزامپل آمنا has several health issues د آمنا سره بلا د هیلث مسلې دي آمنا has
several health issues. Health issues mean health problems. या क्लास मंग नूर सवायु मंगवायु this baby has iron deficiency. मंगवायु this baby has iron deficiency. पदी माशूम की दे इन्हीं कम है दे iron deficiency पकेड़ा दला चिकम देनो folic acid दादे खुराकुना वरकोल पकार दी इन पे खोल दवाड़ी दारंगी fruit पे खोल दवाड़ी अमरूद केला सेब दारंगी क्लास दस इजुना no polymaltose type. No मंगवायु this baby has iron deficiency. Okay, या क्लास मंगवाई I have 2 mobiles now. अलग उस मासर 2 मोबाइल दी. I have 2 mobiles now. मतलब जब मासर मख की यो मोबाइल I had बब्बे मंगा पर 5 क्यों आयु उस present के I have 2 mobiles now उस मासर 2 मोबाइल दी. या क्लास मंगवायु 6 your statement has logical approach. अलग पर खबर के मुंगे पर खबर के वजन स्टा your statement. नो क्लास में your लगोले को has में लगोले असल के statement जमा सब्जेक्ट है. Your statement has logical approach. Logical mean मंतकी rationally लका मतलब वजन दे पर खबर के स्टा. Your statement has logical approach. उन्दर तक क्लास मंगे वेली शु या क्लास मंगवाई शु 6 my new mobile has many features. जमा पन्ने भी मोबाइल की ढेर features दी ढेर खुसूसियात पकी. दगशन क्लास उस बमुंग दे यो सेंटेंस रवाखलू और मागा 13 स्ट्रक्चर तमंगवाचो क्लास मंगवाई you have 2 laptops. You have 2 laptops. Think of the positive structure, the simple positive. The negative class सुख दासी की you have not. Perhaps or perhaps not लगी. She has not a car. Clear? Now class that's incorrect हो तो हमने चुवेली हुडीर दासी formal ना डीर usual ना डी خلق دغه دو د سم دغه هیلپینګ ورک کلاس د دې سره موږ دوه هیلپینګ ورک موږ لیکو چې موږ یوز کو یو ته کلاس موږ ډو لکه چې کوم هاز دی ایسا بلګي ډز او چې کوم کلاس د هاف دی د سره بلګي کلاس ډو نو دا بزن کې اړه دی کلاس یو د هاف سره ډو لګي یو هاف ا لیپټاپ You have 2 laptops. No, negative rashi. So you do not have 2 laptops. Or do not check class among contract tarado. You don't have 2 laptops. You don't have 2 laptops. Yeah, class among do you have 2 laptops? क्या तुम्हारे पास 2 laptop है? जवाब से yes I do and no I don't. Yeah, among class why the negative interrogative structure. Do you not have 2 laptops? क्या तुम्हारे पास 2 लैपटॉप नहीं है या क्लास दे इनफॉर्मल स्ट्रक्चर डोंट यू हैव 2 लैपटॉप्स डोंट यू हैव 2 लैपटॉप्स क्या तुम्हारे पास 2 लैपटॉप नहीं है या क्लास मंगवाई अलग क्लास 2 लैपटॉप विल दी व्हाई डू यू हैव 2 लैपटॉप्स व्हाई डू यू हैव 2 लैपटॉप्स बिकॉज आई नीड देम जमा जरूरत दे होता बिकॉज आई वर्क ऑन इट पर इस कार को मा प्रेजेंट indefinite tense के जो कम action वैल्यू आगता वैल्यू से जॉब की या why do you not have 2 laptops अलग के पास 2 लैपटॉप ये बोली नहीं आपके पास 2 लैपटॉप क्यों नहीं है why do you not have 2 laptops अब यदि informal why don't you have 2 laptops why don't you have 2 laptops means that तो तास 2 लैपटॉप ये बोली नहीं और क्लास दामंग emphatic के मंगोई तास को लैपटॉप था you do have a laptop You do have a laptop mean that stress the emphatic the emphasize को मंगा या खबर या बिंगला क्लास वायु you have the day चिकन मुस मिसाल मंगा tag question तास लैपटॉप स्टा ओले निश्ता you have a laptop don't you yeah you don't have a laptop do you तास लैपटॉप निश्ता वाले निश्ता you don't have a laptop do you okay और क्लास बिया so do I मिसाल का तास लैपटॉप दे नमासरम दे अगर तुम्हारे पास लैपटॉप है मेरे पास भी है नदाब सिंह भाई छी You have a laptop, so do I. तुम्हारे पास लैपटॉप है तो मेरे भाई के पास भी लैपटॉप है. You have a laptop, so does my brother. My brother मुताबिक पे बेहतर do does लगा है. So does my brother. Clear class? या मिसाल ता से लैपटॉप निश्ता मसम निश्ता. You don't have a laptop, neither do I. ता से लैपटॉप निश्ता और मिसाल पतोर बानी दे एकरा सम लैपटॉप निश्ता. You don't have a laptop. Neither does Ekra. No class da tausta ha. Dikin shay bala khabar zaruri khabar paatna class. Ada talak unte explain ko maji tausta padi man English da zio talak unte safa ko. Class bazi waqt ki rashi I don't have or I have no. Da batasu class der frequently ketli. Class rashi misal I don't have. और बाजी क्लास राशि I have no. उसको दोनों इंटरचेंजेबली यूज की दास से राशि क्लासिकल आई डोंट हैव राशि का ना दल तजम मुसाबी फिजिकल
physical possession یو شیز physical وی لکه زم I don't have a marker for example I don't have 5 markers که زم کلاس تی زما سره 5 markers دي زم I have 5 markers I have 5 markers کدایم چې ما سره لس مارکر نشته نو I don't have 10 markers clear او کلاس چې کله I have no راشي نو دې مثال په تور باندې اسه attitude type مطلب something is not physical منگ وہی اس میں صبر نہیں ہے no she has no patience she has no patience پتا کہ حوصلے نہیں you have no courage you have no courage courage خدا سے سچیز نہیں رہی طرح والے چا پسر کیے courage something else you have no self confidence نو کلاس دا خبر پہ یار ساتھ ہیں انہوں نے سب ادوانا یوز کی گی منگوا you have no right to abuse me تات اس حق نشتے تمہتے کنزولو کی you have no right to abuse me نو کلاس simply تاستا منگا کلیر کلا چھے the has or the have استعمال پر present property کی بسنگا کی امید لرم تاسو بتی سنہ سیز دکڑی کلاس دعاگا نگیم پلیز دا یو ریکویسٹ لی چھے دعا کی میار ساتھ دے چھے اللہ زمان جوان صحت استقامت نصیب کی او دا چکم دا زدکڑی دا تعلیم سیکھنے سکھانے دا منگا پروسیس شروع کردی دارا من اللہ پا احسن طریقے سر تو رسی اور طول امت مسلمت اللہ خیر ورکی دعاگا نگیم میار ساتھ دی thank you very much السلام علیکم